جوندته نړیوال تلویزیون قادر مې ویډیو کو سلامونه مې کې هېز مې ومني الله دې وکړي چې دا ونی تاسو په خیر خیرت او په خوشحالي کې راکړي نګران مینوالو مسافر خبرونه ده او په ژوندۍ باندې نو زمونږ د دې پولیسو نه راځي سپور اوسه وایا اتدیش سپور پیزه ګران کتونکو مونږ سره په دې خبرونه کې خکولی خکولی ملمانی و شهزاده زمزما زمت نیزه امانجانا سلام شو پا خیلی شوکی که سلام شو خدا یا خوشحای که خدا یا خوشحای که مختار مدرکو زمان در طول تیم دخوانا گرده گرده سلام و نومانی خدا دیو که چه روغ و جور خوشحالا و سوکالا و سی او تر پای موسر ملتیاو که ایتی در خستا پزر پود اخبروانا دا مسافر که اخبروانا در جواندون نریوال تلیزون نو گوری او موږ سره په دې خبرونه کې ډېر خسته سندرغاړه مې بجا نوید محبت چې ډېر زیات مینوال لري نو تر پایه سره ملتیا وکړي چیرته مزه محبت صرف څنګه مشه تاسو په خیر علي ګار کتو کو شتګو مخلاص بغا نه فنا د سم مکه دي خوشاله شي ډېر پروار سره خپل سلامونه تاسو ته نه باندې کوو وجه جوندون تلویزیون ټول کارکون کته خوشاله اوسئ کامل شاته چې موږ دوستان ګورو ټول تر زړه ته تنه سلامونه ډالې کوم ها ضرورونه ته پر سلامونه ډالې کوم خدای دې وکړي چې هر چیرته اوسئ خوشاله او خوشبخت کوم ما ځان کار کتون کو او خبرې به دې یو کوي کنه بلاواز وکنه اړیکه به اړیکه نه پسته به زاکر استاد دو سلام کې او دانشیر استاد زمرو کو سره راغله نن دې دې السلام علیکم سلام علیکم السلام علیکم پخیال علی و علیکم السلام وره شوک و علیکم سلام شوک او د کوم جنا شوک و زه شوک و کوزا له وسی او د کولن له شوک شیراغا پچا د کونر د نارنګ نه یم شیراغا پچا کده و خوخ بده شم ما یان ځان ته خو اشاب نشه خدا خوشحال کا پچا سے وہ کم سندر والے مہن جان ناستے محبت جان دے نوید محبت اور ڈالے کے مطلب وحید صافی خستہ شیر بتا ڈالے کے مٹول کنر تھا پچا سے خوشحال آباد پاچا صاحب چاہتا دعا سلام لے کے خدمت کرے کوجه وجان کوجه وجا پچا صاحب نشیل جان استرا مشی السلام علیکم خیر ورو مې د مرګ جان او جی کله به مې ها چاته یو خیر دې کله نو سپینګې به نیمه کولې چې صاحب یې څنګه د انجوالې د منګې مې ماته وکړه او کده ماته وي او کومه دې مې مکانه ها اجي کله وځه مہربانی شوق ہو کم جانا کریم جانا دیسو اس کی سہل خیر خیرت دے پشادی کدا لو بس بخدم تو غوڑو یو بل براولو پلن نکے السلام علیکم یہ بس جام داڑو خیج خیج السلام علیکم وعلیکم السلام رامو جانا پخیل آجے خدا تو خوش آجے کم رارو شوکا تو کم جانا
شکو جا خیمه وراره خیمه شوکا جا کن جالا نمجه نمجه بچیو بچو دام دادو خا خیده دا دسمال خودش تکا نا ار وقت مالا پا جبون رو که ورکو کنا سلات سپینگرسی نو سلویخ جبون رو پیدا که دل دل دوا دل دل دوا د کمیس لاندیم جبون رو کنا کلا کلا با ملان پی تارده کنا آو هم داده کنا هم داده بس خبر داده کنا شوقی که که دا امسام کلا کلا سرچپه نیسی دسی سیده نیسی دا امسا در تا نخ کاری لکه چه نا خبر داده چه وس خواه دا غوری خراب دی کنا آنون غوری نخوی بکنا نشتا بینیش آو دی آو کنا نو بسندر دا جو دا خیل بسندر تا بلا شوقی که که دا وحید صافی شیر دی خواه طول سمرخیلو تا او ټول کونر ته ډالې وشو بس او ټول سمرخی او ټول کونر ته ډالې او حساب یې نشي ښه او کجنی او انسان الله کاش کوټه وسره دې بس په جوړو شته ما بس نه بس ورځه پیځه خایدا یا دنګې ونا دنګ غاړه کول غټه دا
جمال شاہ جان ارگل والے کی شان دے خیر خیر جامد دے وعلیکم السلام وعلیکم السلام بس شکر دے گزارے دیکھی خپل حال دے بیا وکنا تو سنگت شیر رسو پکی کی معلومات کڑے خیر گورا ان شاء اللہ جو استاد بخوا ہے استاد سندر غواڑی شو کی گا شیش ما شبا دا خوئی شاہ بیری سے خا ان شاء اللہ سندر بنو اور شاہ بیری سے خا سندر بھی پروانہ تھے صحیح ہے کو جو وجات کو جو وجات کو جو وجات شو کی گا او کنے دا یو ای میل دے ہا یورپ نا جی سے منگل دے ایسا منگل دے او اج فرید دے ہا علی نور اخیل دے او کنے لال مرجان زلان دے شو کی گا او جی سے نور اغا دے جگہ شی سیدا جی رحمدین دے تو داخل ها او جی عبداللہ ها ها او چمتو شپ خود خپل باندې پیجن استاد نږدې ملګرو نه یما دا چمتو شپ دی خدای پاک جما دې شاله نان دی نو چې کجا تی ګوله کنه نی بیا او کنه سره ګوري د خیر او کنه واجب به شي کجا او کنه بالکل شپ دی او بل دے اجی اجی شپ محمد دے ها سیدا او ورو کې اختر بل ګوري وجان بچیل وی نو دا وای کی په خارج نشو کې کجا او کنه السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام شو په خیر علی شوق او د کوم ځای نه وعلیکم السلام علیکم خدای دې خوشاله کړي ما ګران او لار سلام شي ته ځو ډیرا سو دې نه شوق ورارو چیتے دے خیرا آوری کا ناوری خیرا دام دا چو جا بل پی لالو کا جا اسلام علیکو وعلیکم سلام سے پا خیرا لیز ما گرانا اور عرص ہوگا جو کم جانا حضرت جانا اختنگی لالی کی پرمی والی حضرت جانا پا خیرا لی اور سم اختنگی لالی میرے بانیو کا الو دام دارو شوقی گگا او کجا سماک منی کنا دین نوین بہاوت من بہ خاصا سندر یا یا کو جو وجان بچے دلی او دا سندر بچا تا دلی دا سندر دا سندر شراب دے کنا پکاتیو کی جمنگا یا دے کنا او دا وخانه ونی لری شق د دی خبرونی منوال دے کنا او مزار شریف کنا دے او مزار شریف کی زما یو خوریا دے کامران جان وای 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 او په هرات کی زما اور دے کنا خلیل خلیل او باندې ولارم دی کنا داجی سیم نقیب الله خان زوی کامران خان هغه ته بدالی وی سپیشل بشو بالکل ڈالے دی ہوتا او ورجا بس اجازه نه باندې منګی ته شکا منګی ته نه شکا دی Yeah.
دا ځوان دی وینه ګرمه ده اواز یې خوږ دی او مینهوال زیات دی نو ته به دا څنګه لمنګې جوړې کنه او کنه ولې نه جنوین محبت راغلی دا چې به حساب یې زه او کنه بالښت ته ډډا چول په کا دې ګرار کتو کو به به بلې خوا ته مې دی شندرې لا پاتې دي او بل خصوص زما شندرې خو لا پاتې پاتې ده حساب یې نه ولا شان ده ولرو دماغ سے اپاتے سے ولی جا بالا د مخلاص وکایم مخلاص ولا قادر مې د کوم دا شکو ته د مخلاص وکه دا د مده ستاسو په سر باندې بوج دا او زمون په له باندې بوج دا ځکه چې تو دا کې بس نه راوځم کنه هغه کته به ور شو خبره دا ده چې اسلام علیکم وعلیکم السلام خیر جمعه خوشاله اوسې شو که د کوم ځای نه شابه نشا به کوبه نه تاسو خبرې کوو آدوبه مسعودین خان وزیر خان وزیر په خیر را نشته به چې مسافری خدیری دی والا دغیر والا پاتون دا ډیر هغه باندې څو غوري دی دوسه پر څنګه یو به دغه خو سره غاړه کې نیو قرار بران نشته نو بسو خپل کې ناس ته بسو د خبرونو هم تاسو جوړ کړی دا او تاسو ته خون والی والا دا خبره خو څه یو د خپل باندې کورو انا دې څنګه نه راځو تاسو او هوښ دې نظر دې حساب دې چې نو به څنګه څنګه غواړي مې باندې وکړه څنګه به مو دې تاسو څنګه سره څنګه ګډره خوان وګورې تاسو څنګه ډېر څو نیو پټکو تور سترګو کور دې ودان یم کور دې ودان ډېر ځات مې باندې اګه چاته سلام کلام دې کو مې باندې وکړه الو وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته مرګنه زړه دې مخېله کې دا مخېله کې دا اچین دې مطلب را کوراب دې دې کولا منګل دې ها ها بشا کوجي وجان دې ساته مې نه باندې خوشاله وشي خدای مشاپوري په خیر دې راکا او خپل وطن نه خدای را ودا ها حاجی صاحب خوشحال خان حبیبی او دې خیبر خان شیرزاد دې را سره خیبر شیرزاد خان ها حاجی زمان دې حاجی صاحب زمان دې سپیشل سلام او ویلی چې ما ته ورته پیډه لې کوي بل کل بوته دالې کوم شیخ او امید را سره سوراب خان دې سوراب خان امید د کاتینو نه د وخانه شمه دا وادا کوي خان او کده خلیل احمد دې شوقی کاکا اکرم جان دې دا د هرات دې شیندن نه کنه دا د هرات شیندن نه کنه کاکا او د فطرت فطرت رام دې صحیح ده شوقی صحیح ده هجران دې هجران دې سر احمد دې سر احمد او عبد الرشید خان دې او عبد القادر دې عبد الفهیم دې عبد الفهیم او فوریا دې وسه فوریا کوری وجان خوشاله وشي په شینل کې خمسه پوری ولري او انا خپل وطن ته په خیر بو را وځه کنه او شوقی کا کزما یو خبر او ایران شینل خو دا دته دې کنه دا پدا شي ما دې پدا دې او زه دغه لیدون کو ته دغه خواس کوم کنه ای مهرباني وکړه کله د موږ سره اړی کینې سه نو د خپل تلویزیون غږ ټیټوي چې موږ تاسو غږ په ژوندې بڼه باندې امه دا د اړی کرا وځه bale سلام علیکم اواځه bale سلام علیکم اواځه بل زما غاوري ګرانه هلو سلام علیکم زما غاوري وعليكم السلام سلام ورته دې تاسو ته وعليكم السلام ګرانه سو غو د کوم ځای نه جاړي کني ول ګلابا راځه په خپل فارم شه ده هانه
په خیر علی داستان نو مبارک شه ګلاب د ننګرهار نو خجاړي کنیول خو نو مبارک درته وای او کله شیر محمد خان څنګه ننګرهار کې اوس به هوا خې ان شاء الله ماشي به پیدا شي ماشي کنه ماشي خو نشته نام ماشی نشته خو ماشی با پیدا شد. نیت شیلی ریگو با کنه دی ماشی نی ریگو با. دی وقتی میرسی کنه بگه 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 خدا خبر کیه وی کنه. آه. مهربانی او که. مهربانی او که گرانه. زمزمه نه چې بالکل یا مغلانګی راکړه مېره بانیوکا مېره بانی ارشاد کسر زموهوی زموهوی څنګه توې وو مده بدوی کتوی چې وتا وتا خوشاله وشي دیر کول آواز دې کول دی ودان او کنه نو اے دې پکلټانا او ته چیرته او ته چیرته نو مشه کنه نو را له ګول افتا دې کور ودان دې اجازه مهرباني چاته سلام کلام دی او لګي کنه او کوم شندره غوړي مهرباني وکړه ایو یادو شوقی کاکا او کنه د سعودي د السقيم بوريدينا ا زمنګ مسافر ورونه دي اي او وزير جير کاجا حاجي صاحب نياز محمد دي او حاجي صاحب نقيب الله درويش دي وسره سيدا او روح الله اقبال زيد دي وسره کاکا او حاجي نعمت دي وسره حاجي نذير دي او حاجي ګل رحمان دي وسره شوقي کاکا ورو ماجان او حاجي صاحب نراغم د پیخور نړۍ کې دي وا او پرونه ګوري او دا شاد دم کړي زمنګ سپیشل سلام دته او د دوستانو ته نو دا ته به خوښته سندل به دالې وکړم الله دې شرقي کاګا چې د بلجیم د بروکسل نه ها سو سمیر احمد همدر دره سمیر احمد احمد ته به ما سلامونه نه کی احمد سمیر پته سواز او زبردست باندې باندې او ځان ته پته مده کرا خوشاله سمیر احمد دره سره او حاجی صاحب رحمت الله د سعودي نه سره دې شوقي کاګا ها سعودي نه صحیح نه او حاجی صاحب رحمت الله سره چې کوم منډي والاند وسره په وتاق کې بلګر وسره خان دی وسره یساق دی او شوکولاته دی وسره پوری ودان کور ودان غزل غفتی ده او خو خم یوړی کوم لاړی کې پس ورته او خسته غزل ده شیخ السلام علیکم السلام علیکم الو د شتا واز نه راځي چې موږ आवाज درځي بشو دم والدي الو السلام عليكم واخا راځي اورما چې کاکا صاحب خیرت ته جوړه خدای دې خوشاله کړي چې وښنيځه چې غاړه دې کړې وکړه شو غوږ کوم ځای نه کانینا کوم ځای نه تماس نیولې ګرانا نسمع جانا بخير راني استلام مشان دي ولان دوستان دي خدي هندوستان شوقي کا کام ها هندوستان دي اړي کنه نیول دا تلویزیون आवाज ټیټ کا تلویزیون आवाज ټیټ کا ټیټو خدا دې خوشاله کړه مېره باندې وکا ګرانو کتونکو دا زما خبره په غور سره واورئ
چې کله موږ سره اړیکه نیسئ د دې امسا په خاطر باندې دا تلویزیون آواز ټیټ کړئ کنه یاره ایشا بې نیسئ نه تاسو په خبر پوهېږي او نه موږ شاته موږ السلام علیکم السلام علیکم بخیر شوق کم جانے گولا بخیر آجی بخیر جوڑی شکر دے اللہ دلا والا آیات اللہ جانا بخیر رالی نمروز کے سہل ضرور امنیت خدے شکر دے خدا دے خوشحال کرنی والا دوستان دے خدی مہربانی شکر دے چاہ سندر اخواڑی مہربانی کا مہربانی اللہ جو خوشحال ڈالی او شبیر جان پہ جال بات کیا گئے تیم ڈالی ہم سمیر صاحب چاہتا تھا اسپیشل کور بدان سمرا چھ لرے لڑکی گی جانا سمرا چل رے لڑکی گی جانا دمر مسڑا
باران وري تانم ډیره مهرباني خوشاله اوسې ګلګاګا یا ما هغه ورې مختر وی کنه چې ته یې خبرونه کې منګه مات کې کنه څنګه چې ما جو اخلا شنو یا ما منګه مات کا ګران کتو کو خون دی پام دی کې دې کنه او کله کې اجا دا غزل چې ما ویل کنه دا قومندان سیم نظر محمد او ابراهيم جان ته سپیشل دالي وشو سپیشل چې پاکټ باندې دالي دی وړي کې برابر او کله راوا په جوړ دا غځیر روان یا یا الو اسلام علیکم الو اسلام علیکم وعلیکم السلام سلام خیره شکر دې مهرباني سره واته بر خرانی دا خیره ته څه خبره شکر دې مهرباني خوشاله وسی شو کو دې کوم ځای نه وره دا سليمان هم له سندې عرب نه سلیمان جان په خیر رالی اندی ولان جو شان دی خدی خیر خیر ته تا جو خیر دی جوړه سی خدای له خوشاله کو بده وتا کی شو اندی ولان دی ناس دی ټول نمونه والا او خیر خیر ته نار ته سی خیر سی نه نه باندې او که چا شند را غواړي ما کتر او سیتن پوسه یې کیته ته وې یو ته پدوانو سترګو دا سندره چاته دلیکه او چاته سلام کلام لیدي مهرباني وکړه
سلام سلام خمداد د پکتیکا ولایت کې ممرګری دی دوته سلام کبران دا سلام لادا ها ها خلاص شو امجونو کوج وجا نور مټور خپل وطن خپل وطن ځانانو ته څنګه ته ټول ته درل کوم سلامونه یې خدا خوشاله کو بس ډیره زیاته مهرباني چې سعودي نه د موږ سره اړیکه نیولې وه کوج وجا او مسافري سخته خواري ده او جانان خپل کار دی کوه خپل کوم خپل به کومه او یخ لګي باجو ده بچو دا څنګه ده او کله زمونږ ډیره ګران او پزره پوری ملګری حیات الله جان او زاهد الله کامال شي دیو چې په دې نوی جان محبت باندې خصه سندر راته وای او په جوار شرګو بشه تودک بشه نه راغلو ځکه چې مونږه شریګي مې بیا واځه خرابېږي کنه او کنه نو مونږه دې مونګینا وای مونږ په ځات کې کم دی کنه خډیر دی شابه نشا چله خیر او غزل دا خپل کاکا او دا غزل او زما خواګه ملګری دی هر یو قرار جان امزه سه انا افغان زلاله تکار د دې سره سره تاسو ټول دوستانه خوشاله اوسئ دا غزل خواسته کې چې مرغان دې خوخي او هغه دې نه لري ټول مسافرونه دې باندې خو مینځه مالا در سره بیا په کومه کومه کله کله چې زه ته خیره پر راکاو او هڅه وکړه وځي له خیره
خوش ما دې ځواني نه وکړه که یاسا غونډه کړه ها څنګه ځواني وا حساب نشه په خدای دې په چې پلار روانو مخنه نه جنہ کوه ما دې شته قتل چې دا څنګه احتیاط دې کوه بس تاسو ته کده شوقي کا کوه بالغ کله ستې دې دمو کې لگا قدر مو دې کوه به قدر مو دې کوه ولا شاند ما دې بل خواته دې ځوان دې نه پاتې شه ولا شاند ما دې شتری مشو په خیر علی مشه په غخ پرونه دا خپل باندې بنا ګران کډون کو وش وار را شي دلې شاب نشا داخله کو شوقی کاکا یبا ومنه به پلی دینو شوقی کاکا ما یو ماما دې په کویت کې اجسه بول پات هاو او هغه چې په شوقی کاکا ته وی لړلې او ډایرک په شوقی کاکا باندې سندره موږ ته تدې دا وسلو شابه دل خیر ته کلی ته لاله کنا پاس پټی ته پجی او یو سلوی غوټی وګه ورالې کې ځای ځای بالکل ورالې او ته لی وګه خځې کړه خو ګرمه ده کنه ګرمه ده په دې کې او یا سجر ته وځه ما کنه مرزا جګې جګې دښ کې جګې دې کم څنګه څنګه جګې دې کم کې تاسو خبرې مکوړې ده خو به موږ شابه نشه او سلام سلام سره په کله جګې کې وسه ها الله خیر الله خیر نه تکړه دې تکړه دې شو نه هغه تکړه بدل تقدم کی لجنئی تبر اب نپارا میرا ولی دامی و آنند بازارا علم خام خادما نمیر ایگت دبلارا ولر او دخده و بورا دوار اللہ تنگی کی لجنئی تقدم کی لجنئی آتا تنگی کی لجنئی اور دخده و بورا دوار اللہ تنگی کی لکه بدن لا خونه یار وتا د پار پاس سوال کا وګر رب نه چې زخلاصم د خلاص و هر اورز داس کا پس کوي را سر باز و سي نظم چمن د دنیا بنوت دستا چمند نو خاطر عشق راندی خبردان خبر نہیں چاپی رہا شپاندی رنگ لکھو میں وہ گورا بس شان لفظان حال رہی سیئے معبودی دعوت دلورا سر اپنی دارے ری بدم وطن صلا و اور زما یارا زپ بلے نہ سین مستا پہ انتظارا ولا کو لشم میں تیرا کھول تالا دل سہارا بلا دشا وقت یا نہ دھا دل نہ پھے گیا
زبردست خاندان خوشاله دې خوشاله که خبره داده چې جما دا شور دې جوړ شوې ده کجا اواز مې شرش کو دې موسیقي خدارش کو دې له بخنه غوايو نو ولا یا ماما انجانا پتا مې جوړ نه رسیدې کنا خدا برا بدو او دې پتا او کنه ما دا شات دې کنا تا پر جوړ دې دې زمدا زانا واکو نظر راشي ولا احمد خان یا لا ډاکټر شه ولا ماما دې یاد په خیر کنا خدا بخله دې ور جو کجا نا غالې مې یا بریا جو با ډاکټر والے دې ها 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 برال مې دې ځانګړی شاداب ځانګړی شاداب ډاکټر صاحب ولا محمد ته او وایي سم نقيب الله خان وسره ناس یې ګور هغه شاید اولاد دې ماشاالله مونږ نه خاشه وکي کاګا اوس یې وړي کنه راغلې را و به جو کنا شتل شو مګرال کتو کو لکه خو مونږ ته وار را کوي کنه چې وشه یو چې خو به کې غړوب کو کنه څنګه ګجر کې کنه السلام علیکم السلام علیکم چلا مشه وراره جانا بخیر علی خدا جرا ته ژوند دل شو کو د کوم جنا ته موراره اختر زمان ته زما ته اختر زمان اورور اندی ولان دوستان دی خدی و علیکم السلام زمنګ د ټول ټیم د خانه سلامونه ومنه ګدان مسافرانو بالکل اسے زوان او تازہ لکد پسرلی موسم دغه سٹپی برتیو خستہ خستہ خون تری وخلی او زال بٹی کی خا ایشا بھی نشا ٹپی کی وسلے خرابی کی زام بکلا کی ہوتے او شکر او کور وجا کور وجا دیرا میرا باجی ڈبل بلا بول اسلام علیکم ہلو اسلام علیکم بخیر علی اسٹری مشی خدا دې خوشاله کا مسافر غ خبرونه به را باندې وکي شو کو دې الحمدلله بشه خیمه ایشا دې نشا ساس باندې ولا خدي الله دې آباد له بشه ساس په خدمت کې کوم سندره وړي زما وراره هم انجان نشته الله دې خوشاله کا ټول اوریدونکو ته او ټول اوریدونکو ته زما ځانګړی سلام زما مینوالو ته او د دې خبرونې مینوالو ته په جوړو سترګو په جوړو سترګو را نو سلامونه جواب وران سلامونه خوشاله اوسئ ډېر مهرباني زما سلامونه خوشاله اوسئ ډېر زیاته مهرباني ډېر زیات مینوال ستادي کنه کومه امیر شکه دا شوقي کا درې نور درې نه ای کولمان نه کدی خو درینه چپ درینه درینور درینه درینور وای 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 شکر ګوري وینو های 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 قادر جان قادر جان ته څنګه شاد سلام ورته کو او کنا او د ننګرهار نه شفیع الله خان دی او په د شاری کو د چوي ستړی مشي کوال شي و چوي موټی کی او هغه ته وی ګرم بچی کی کنا جان موټی کی ځانګړا موټی کی شفیع کا د ننګرهار نه شفیع الله جان دی را سره شپو را جان اپ اجي صاحب امانت خان دی وسره اجي صاحب مخلم ما په لمر چا ته ګوري کنه مخا مخ وځو اجي صاحب امانت خان او کجا شو ټیکاګه او ماما مې دې مرته چې ماما مې دې دو دغه نه چې تا ماما دې ته چې ما ورور یو زما زم خو یای ما کنه نو زما چې ما شنه مخ ما مې سلامونه کنه پات ماما ته شو ټیکاګه د ننګرهار نه بیره سره دی انجینر صاحب محمد خالد خان اکبری دی را سره او دا ها او وجی صاحب ګل رحمان دی را سره ها مړوند جان دی صفی الله جان دی او انجینر صاحب حشمت الله قاضی زاده دی یعنی کومره وجو او واره واهله او السلام علیکم دکچ مسافر دی کنه السلام علیکم و علیکم سلام سکی کا سره جوړه خو جای دی ته خوشاله کوم را رجال ام عین ناشه من جان مله باندې وکي مبارک مسالا دې ژوند دلاره دغه ته مسافرې څنګه تیریږي وخت سات څنګه تیریږي وندي والان څنګه دی وروره ولاندې ولان خو الحمدلله ټول خدای
بالکل بالکل بس پردی جب نہ پیسے سل ڈیرا مشکل ہے اور ڈیرا سخت ہے گرانا بس مسافری خدا تعالیٰ پر خیر و خوشحالی خپل وطن ترا والا پر داخل کی خارج کی جاتا دعا سلام لے گئے نو ژوند نړیوال تلویزیون ستاسو په خدمت کې دی ګلابا الله دې دې نیوټر کې د سرکې څنګه او څه پکې نه کومه شکر خینه اه مهرباني پښتنه دې کوم مخامخ ناس وګور دا به ډېر زړه په غوسه کېږي او کله مزه باندې او کله باندې وراله کوله مهرباني بس مهرباني وکړه ګلابا غوسه مې وای خو خېږي او زما شوکی چې ده کنه په شوکی کې به شاعر شوم بیا به کې به شاعری کې خراب شوم نو خپې مې خښ بي وې دې وته ما الله دې عمر خير ور دې تر کا امين ستاسو سره امين امين کور وجان عمر کې دې برکات نه کولا کنه چې څنګه نه پاتې ده چې خپل ساده دی و څنګه درو کې دلې کوم یې په وطن کې او بغانې دې نه کې پدوار استر سپیشل ڈالی وستانه خونه بوته ڈالی وی کور وجان خو خولری او خمه سفری ولری خدای خپل وطن درا ولا دا خبره ولا د استاد خبره ولا بالکل د شوخی کاکان ډیر مهربان استاد سره السلام علیکم السلام علیکم شوخی کاکا د دنګرهار نوی مدیر صاحب شمس دی وسره او مدیر صاحب بادام ګورته ته ځانګړی سلامونه لري مدیر صاحب بادام ته وایو چې زمام سپیشل کې سلام کله کی ونی شکانه در خوښ می کوکانه او ری دی ګل لوګو وخت دی ګل ری دی ګل لوګو وخت دا خو د شفت مال کومال شیر یو وخت شوقی بس صحیح صحیح دا هغه وته ډالی کو خیر بس یو ته مې ری دی ګل ګل ری دی بابو جان ته دی وړم نا یو د شیخ اما ما دې اما خدای شوقی خاجا ورته پته خیر یا دوخ کلو می ناد دوزخ دا اور لمبدا نور می دوخ کلو نتو ملکا موالا تشیف تملکا موالا
نه د یو خولي په سر پاتې کامه دا نور می د خلو نه توبه دا اے مان د یو خولي په سر پاتې کامه دا نور می د خلو نه توبه دا مان د یو خولي په سر پاتې کامه دا نور می د خلو نه توبه دا او نور می د خلو نه توبه دا او نور می د خلو نه توبه کوج وجا امان جانا سلامت شي مگر د څه شي ویل چې د خپل نه توبه خپل په کار لري په اگر رحمان بابا شي ویل کنه خپل مخ ته په کتو کې ګنا نشته او چې په زړه کې د صاحب نبی رحمان فریشا او کله چې کتي صاحب دې شه السلام علیکم په خیر علی السلام علیکم السلام علیکم برورا په خیر علی السلام علیکم وعلیکم السلام مرو چاړي کر خوشبه دا بیا خدا پیسې مش ماري کنه مون سره خبرې وکړه خو نه خیرت ته به څنګه وکړه خدا دې خوشاله کا مهرباني وکړي شو کو دې کوم ځای نه سعودي عرب د مدینه نور څخه کومر کې خوازه خبرې کوو خدا دې خوشاله کټه واځي شو خدا دې آباد وځي نه دا اندیوالان دوستان دې ټول خدي اولا الحمد لله جيشي خير خيرتي تلزم بلي وكمكا جيشي خير خيرتي الحمد لله جيشي كراري كراري شكرت سانجي ميلماني دي سيني شكر ديو زانجي سلام شبشل تاتا بيكو ما چه وجيبا دي ورقا جي ترويزون آواز تلقا دي رجاتا ميلماني چستا آواز بسيطو غصا واو بقا دي هلو باشا ډیره بخښنه غواړم واره کا پرشوی دا نو تخنیکی ستونزې نو موږ دې کې څنګه وکړو او السلام علیکم بخیر علی السلام علیکم هالو هالو السلام علیکم بس جام لا شفیق کاکا آجا دننګرهار نه د خستا همیشه بهار دننګرهار نه سایل جان در سره او خانلاده او وجی سی برخلا دے اغه غفت شوقی کا کوی سے خسته تپیرا تو کی خسته خسته تپیرا تنا شرکی مالزه شوقی کا گوشو کی گای بند سردا وی خبر دار چدا بند سر تپی کی کوئی جوانو شر کو بس زما خو زڑی تپی دی کنا نو بس خدا خبر دی خو خشی او د کاتینو نتیجه ناصر دے کنا نج فولاد او بل ماما زو می دار پر غلی وطن نہ کنا اوه اغه د سپیشل سلام او شوقی کا ما ته تشه کي کنه ما ته ملې مل تر ما چوک راغله دروازه کې ولاړ دي ته وګ کوي السلام علیکم په خیر او په خیر علي او تاسو ته تر خدای دې خوشاله کا تکړه وو ته تزواني او زه پنګري به الو عبدالقاسم بارک نه بچا نه بارک بارک جه شه په خیر علي ستړي مش عبدالقاسم بارک جه ویلکم ویلکم په خیر او سیاقات څه څنګه ته هند سره ته وځي سري الله دې راته ژوند دې له دې ولاد او شانتي خدي مې را باندې وکي چې تاسو څنګه راغوري شکر او ویندا نه څنګه څنګه ګلاب ته څنګه جوړي ته ته خدي خلالي ده او ویندا نه خي شرط دې ته دې خي الله دې ژوند دې له قربان زمونږ د خوانه دې ګډي سلامونه ونه کې خلک ته او مهرباني era de escuela programa de masala horta nacio pues programa oro rojita de conjunto pues triángulo خدای دې ژوند دې لره ان شاء الله دا پروګرام دې نور خپل کېږي تاسو لپاره به خسته خسته سندرغاړي دا ولو خسته خسته شوقان به کلی والی غرني شوقان تاسو لپاره دا زمنګ برنامه به خین ان شاء الله تاسو مر سره خسته مونږ به او دا دې رې خیر غټو کنه دې کې به او سم حال به دې خیر به کې کنه او کنه دیو دې څه چالو کوي اګه چې دې ضرورت ضرورت ته پېپې راټوې بېلکل انداسته د ټلیفون ختمې دل لوز موږ د ټاپو شروع کوي دل او کله خیر سم دي درته او ډیره مهرباني ته سلام کلام پیغام لیکل مهرباني وکړي ګران وراره جان زه زما سلامونه په کولر کې اورور مې دي احمد شاه نیکو دی او په د ننګرهار په تلورو ما هاوس نه هې کې بل بل غره دي سلام حضرت مينو یې کې دې ته زما د خپل سلامونه دې کې هلي تاسو ته تلیفون د طریقې وړاندې کوو خوشاله اوسه کور مودان خدای ما بال لره دا چې مون سره اړیکه نیسه او دا خبرونه خو خوي
کورو مدان نو دا خبرونه ستاسو خبرونه ده اے په یو ګل نه بشل لکیږي چې زه د ور بشل شم کلا حساب نه ځه ټول خبره من جان کې ده نه نه شو ما شو کوم نو د شهرانه له مو د شه په دې ځل کې د نن کبه کنه نه کیږي کنه بس یو وځو کنه ته پوه ته کیږي ته خیره ننګرهار د ما بس نشو کېږي فرحات ته به هم سپیشل ډالې وي شو کېږي بس بس ټول دې ډالې او کور وځات او د شه په زمانه مې او ټپي وخت نه کنه ما ته ټول ډالې دي بس یې شو مسافر نوم غم کم وا ਸੋ ਤੇ ਜ਼ੋਰ
شي کور دی وجان د زمرک نوم ډیر جاته من نه کومه چې تارونه خا زبردست خوند کو او جبرین جو په خپل ځان زه کو کنه نسیر جان دی کور وجان نسیر جان دی کور وجان ما سره راستي ما یم دی خست انسان کنه او دا د ګلانو باندې کیمرمن چې د کمرو شاته ناستي او کله چې ودا جینم جاته باندې نه کوم خبره جاته چې نشته دې سال پاز ما سره ایشا بینی چې څنګه چې زمونه نه وکما قادر مول لیدونکو خبره جاله چې یو وری کوي आवाज وکنه ځکه چې دا خلک السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ستوري مې شو په خیر علی شو او زه کوم ځان ایشا بینی چې په خیر علی وعلیکم السلام مهرباني وکړه شو غواړې کوم ځای نه متحده عربي امارات په غوښنه خبرې کوم بخیر بخیر علي او شتله بشي زما مسافر او لارو نوم دې څه دي رحمت الله فرح ما ځای خبرې کوم او بشه خدای دې خوشاله کړه مهرباني وکړه چې څنګه سندره غواړي بس ستاده الو بس اګه بس تاسو پرګرام ته مونږه پرګرام کوو نو بس زه خپل پرګرام ده سلامات شه خوشاله اوسئ تاسو سترګي قصدي مهرباني وکړئ د چا سندره غواړي چا ته سلام کلام پیغام دیږئ نو مهرباني وکړئ بس بس تاسو چې کوم سندره خوښي بس تاسو په خپل خوښه مو سندره درکړئ وګورئ سترګو کور ودان خوشاله اوسئ او ډیر زیاته مهرباني خبره جاده کنه وخت یاري نه کې شو کې دا وخت و ما کو خدای دا وخت زما په ګوډ راوند کنه دې به تاسو ته را تاو کوم او جيب کې به واچې نه جيب کې تا ته به دې کوم شو کې دا ته جو خوشاله مهرباني مهرباني زما ګل را وګدا په شو لارو دې نه په هله کوم پام کوي کنه چې پاس سلام باندې ځي کنه ته دا شاده ولاس په شاته نه سيد شو کې دې وې دې خیر نشه کنه یا ته خو جام مسلمانانو چې سپی ساتي نو پوری پکې واچوي کنه وی ځلې نو خلق به خوري چې شپاشو نو سپی کې خو خلقو لیونی سپی دې کنه وای ما ته زو کې خلق ګرځي کنه شاوګه هم کوي کو ځاله کې قدر مو لیدو کو دا وای ته مشابره خبرونه ته تاسو ته مړان دې کړه زه د خپل تخنیک همکاران همکاران نه او د کیمرې برخې نه د خپل دوستانو د کوم ټیم کې ده د دې نه مایندان او دا نوی شپ نوم ډیر زیاته مننه کوم محمد خان دا یو قادر مون دوکو دا و د مسافر خبرونه نو صبر وکئ تاسو به سندره واوري او کنه که غزل یو یاره غزل غزل خو نه باندې ختمه کړو وخت به ختم شو کې کو وخت کو تا دې نو زکه غزل به کې نه شو شابه نه شو کو د پات شو د خبرونه کې ورته غزل خدا صحیح شو نور به خیر سره زوبه د خیر سره خسته رباب نغمه به وګورئ صحیح شو یو تاسو دا رباب نغمه او دا رباب او دا بنجو نغمه منګی سره غوږه بس قادر مون ته کو تاسو رباب او بنجو د دې جنگ ګوري او مونږ ته اجازه راکئ الله الله پامان انشاء الله خوشبخت ولرئ وجه ته